کیسې راته د امن نن هغه خلک کوي چې چا را سره وکړلې دوکې لکه دشمن او په تا باندې باور کول خو کفر راته ښکاري په تا باندې باور کول خو کفر راته ښکاري خبرې تل کوې راته خوږې لکه دشمن غزل ده چې له تا نه ما بلا بلا ګیلې دي ریاسته فراق صاحب له تا نه ما بلا بلا ګیلې دي ریاسته دا ځکه مه ژړانه سترګې سرې دي ریاسته له تا نه ما بلا بلا ګیلې دي ریاسته دا ځکه مه ژړانه سترګې سرې دي ریاسته او وخت را به شي یوې کیسې جواب به غواړم وخت را به شي یوې کیسې جواب به غواړم خیر نن دې کا بېشکه دغدغې دي ریاسته وخت را به شي یوې کیسې جواب به غواړم خیر نن دې که بېشکه دغدغې دي ریاسته او دا واړه تا کرم دی او بل تا په رضا کېږي دا واړه تا کرم دی او بل تا په رضا کېږي را جوړه چې دا څومره مسلې د ریاسته دا واړه ستا کرم دی او بل تا په رضا کېږي را جوړه چې دا څومره مسلې د ریاسته او زه څنګه په بل چا باندې دعوه د بدو وکړم زه څنګه په بل چا باندې دعوه د بدو وکړم بند کړې خو متا کورو تالې د ریاسته زه چا باندې دعوه زه چا باندې زه څنګه په بل چا باندې دعوه د بدو وکړم بند کړې خو متا کورو تالې د ریاسته او خاموش مرد والله که د باور په یوې وکړي خاموش مرد والله که د باور په یوې وکړي خبرې دې د زهرو نه ترخې د ریاسته خبرې دې د زهرو نه ترخې د ریاسته یو بل غزل ده دا ما سره راغلی اویس کرني او عیدالله ته د ډالۍ چې خبره حل کېده خو یو خلل پکې پیدا سو خبره حل کېده خو یو خلل پکې پیدا سو چې چا نه مې ویره اول پکې پیدا سو خبره حل کېده خو یو خلل پکې پیدا سو چې چا نه مې ویره اول پکې پیدا سو او زه څه به درته وایمه چې څه وشول زه څه به درته وایمه چې څه وشول په ورانه شوه یاري مه داسې ول پکې پیدا سو زه څه به درته وایمه چې څه وشول په ورانه شوه یاري مه داسې ول پکې پیدا سو او په چا مې چې باور لکه د ورور په شان وکړی په چا مې چې باور لکه د ورور په شان وکړی خفه واړه په دې یم چې غل پکې پیدا سو په چا مې چې باور لکه د ورور په شان وکړی خفه واړه په دې یم چې غل پکې پیدا سو او یار دومره تکړه نه ده خو خبره واړه دا ده یار دومره تکړه نه ده خو خبره واړه دا ده یار دومره تکړه نه ده خو بل مل پکې پیدا سو یار دومره تکړه نه ده خو خبره واړه دا ده یار دومره تکړه نه ده خو بل مل پکې پیدا سو او خاموش مرت والله چې داسې نه یم یارانو خاموش مرت والله چې داسې نه یم یارانو څه وجه به وي بله چې دا چل پکې پیدا سو څه وجه به وي بله چې دا چل پکې پیدا سو وسلام